دا یو بل ملګری سوال وکوه چې پینټ او شټ اچول ګنا ده او ګونان ده جواب د دې چې اصول او ضوابط یاد ول پکار دي هغه اصول او ضوابط د دې چې رسول الله صلی الله علیه و سلم حدیث د مسند امام احمد کې راغله ده او د پد مشکات شریف کې مده چې نبی لسلام فرمای کل ما شئته والبس ما شئته چې سړي ضرورت کېږي هغه خورا او کم جامع او کم لباس استا خو خيغا غونده لهذا ټول خوراکونه جایز دي هغه به حرامي چې شريعت ورته حرام ويلي د یو نمبردا ټول لباس او ټول جامې هغه استل جایز دي هغه بناجایزي چې شريعت ورته حرام ويلي پینټ کوټ او پینټ شټ زمنګ په علم کې نشته ریچ په حدیث کې را دینه من راغله ده چې تاسو پینټ ماچو یو شټ ماچو یو کمیس واچو پرتو واچوي دا سه قسم حدیث نشته لهذا پینټ او شټ او پینټ کوټ استعمال جایز دي جایز مطلب مباح دي مباح ستوي مباح یو امر یو حکم شرعي دی چې د دې په غوښتو کې ثواب نشته او د دې په ناغښتو کې ګناه نشته ها مونږ چون کې خپل عورت پټ کو په دې باندې نو دا د ثواب کار دی بیا فلباس کی بنیا دي شرطونه دي چې دا د ول پکار دی اقدار لباس او تقوی ذلك خير قران کې ژرازي یو شرط پکې داري شته د لباس په دې خپل دا پردې نه چانوري پټ کړني په دروغ باندې په دوک باندې په پردو پیسو باندې هغه څه یو شرط دیم نمبر داتې دا لباس بستا عورت پټي ساتیر بد ټول عورت دي لباس په جبا نه بستا عورت خاره نه دوه شرطه دریم نمبر دمر نه ری لباس بنې چې په دې کې ستا بدن خاري څلورم نمبر دمر ټیټ بنې چې په دې په دې کې د سړی عورت جدا جدا خاره کیږي نو که دمر لکه جینز چې ورته وی لیکي کنه دام دام د پینټ او د کورټ یو قسم د ړشت خو دا دمر جخ لګیدلې وي چې په دې کې د انسان د عورتونو او د بدن خاري مستقیم د حرام د استعمال ول بعد شو عام پینټ و عام کوټ استعمالول چې په هغه کې د انسان اوت نه ښکار کیږي نورمال په دې کې سړی ښکار کیږي دې ته سوګ ناجایز نشي ویلې البته داسې وایو چې نبی له صلوات والسلام ریوایتي لباس و خکړی دی نبی له صلوات والسلام د خپل علاقې لباس و خکړی دی چې نبی له صلوات والسلام ټول عمر لنګ کې وخت رکړی دی پرتوګ نبی له صلوات السلام نه دای چولې اگر چې پرتوګ لچار وړم دی نبی له صلوات السلام سټایل دی چې ډېر زیات پرده پکې ده خو چې بنی نبی له صلوات السلام په علاقې کې نه استعمالې دو په دې بنیاد باندې نبی له صلوات السلام هغه و نه چو خپل لنګي واچو پدی مشکات شرح دا مرقات وم جل کتاب اللباس د مولا علی قاری الحنفی رحمه الله دا شرحه دا په کتاب اللباس کې هغه د عامایم او د پټکو په اړه کې د مسند الفردوس د لمی رحمه الله په مسند کې یو حدیث راوړی دی چې ال عامایم تیجان العرب د پټکی چې دا د عربو ته اچ دی یعنی عربو بدای استعمال او د پټکی کدا چې د سنت څخه نش ترجبدې کسه خصوصي ثواب دی بس دا نبی صلی الله علیه و سلم په دیوجبان استعمالو شي د نبی صلی الله علیه و سلم ثقافته یعنی د تمن کلچرل سنت وایي ثقافتی سنت نبی صلی الله علیه و سلم کم حیثیت چې د لنګ دغه حیثیت د پټکی دی د لنګ او د پټکی بعض خلک په دی پټکی ډیر زور ورکي بعض مدرسو کې ټول طالبانو په پټکی ولی مولانو په پټکی والي منتم چیرته لاړ شره مولي سي ډېر خمول سي ودا پټکی دي والي نن مخه پټکیم والي دی نو پټکی یا رجستاسو مليان پټکی نو یا ټوپۍ پسرای ګوره دا صادر پسروي او تاسو دا پسروي دا پټکی ول نه پسروي ګوره جی العلماء متجان العرب دا د عربو تاجونه دي لکه څنګه چې موندو کې په باجول کې د ملکانان او دا نوابان د غړ خلک دا به کې پټکی وي نو څنګه چې د لنګ هیڅ ست دی نو کې پټکی دمر دم زور ورکې نو پکچر ته خو بیا لنګ تم واچو کنه لنګ ته پلنګ باندې خو تاسو ځان به د ښکار کیږي کم سره چې لنګ نشي استعمالول او خلک ته پټکی پسرکو پس پټکی خصوصي ثواب دی دا په غلطه باندې دی د ټولو کارونو تعلوق دا د کلچر ثقافت د ریوايات سره دی د اسلام سره داسې قسمه سره تعلق نشته دی یو بل